السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سلام احمد صاحب تاسو ویډیو غانی مونږ ګورو مونږ سعودي کې وخت یې کړل دی ډیر خولي د پښتنو ویډیو غانی دی او الله دې تاسو ته په دې کې نور هم ترقی درکړي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تاسو ډیر ډیر زیاته مننه چې تاسو زموږ دا ویډیو ګورئ او غو سپورټ کوئ. زموږ د مصر داسې الفاظ نشته تاسو ګورونه او شکریا پیدا کوم خو بیا هم تاسو دا یم چې تاسو ډیر ډیر مننه چې تاسو زموږ دا ویډیو ګورئ او غو سپورټ کوئ. نو د ځان ډېر عزت خیال ساتئ اوس خپل ورته لامه ورکوئ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.